الحمد لله وكفاه وسلام على عباده الذي نصطفى أما بعد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد فعلم أنه لا إله إلا الله بدغ آيات كريمك أن لحتلال رب لزت خبل تعرفك أو خبل بغمبر مخاطبك لكن دا خطاب ټول انسانيت ته دی پیغمبره تطویشا او دا ټول مخلوقات او جنات د هغوم پوهیش ورته کمز کوي چې د قران کریم خطاب دی او دا دوه نوعه ته دی یو انسانانو ته دی چې انسانن مکلف دی او دا غو خلقت الله تعالی رب ولزت د خاورې را کړه دی ود انسان په فطرت کې به عاجزي او انکساري او بل نو چې کوم ده هغه جنات دي او داغه او خلقت الله تعالی رب العزت اور نه کړی دي او الله تعالی مکلفهم دغه دوه قسم کړی دي دا دوه نو واکړي دي او ما خلقت الجن والانس الا ليعبدوا الله تعالی زه د انسانانو او د فرانو د دوانو خالق یم او دما عبس او فزول مندي پیدا کړي بلکې د دیو د پیدایش یو مقصد او یو هدف ده هغه مقصد او هدف داده الا لي عبادون چې د دي الله تعالی لپاره بریزت بندگی وکي د الله تعالی لپاره بریزت بندگی او عبادت د دیو دي وکي لکن قبل طرف ته موږ غو غورو د سرکشی د په انسانانو او په جناتو کې ده سره د شي الله تعالی رب العزت ته تفویضتي حوالہ کړه او د دوی ځمېداري ده هغه ځمېداري ده چې دوی د الله تعالی رب العزت بندگی وکي په دې معنی الله تعالی رب العزت دوی مکلف کړی دي لکهن د ځمېداري نه روسته او تکم کارچل احتلاله بر عزت د دې په ځيمه باندې يخي دي د دې دین انکار کوي او الله تعالی چې د دې دوه نوعو نه علاوه په نور شامل مسؤلاريان يخي دي هغه هغه ځمېداريانه قبول کړي او په با غي باندې عمل کړي دي قرآني کریم چې کوم دي دا الله تعالی بر عزت او نعمت او امانت دي الله تعالی رب عزت وی کچره دې قران نزول چرته په غربه اندی کړو نو د غربه د الله تعالی د یری نه به د غرونه زری زری و ریزه ریزه بشو اول الله تعالی کدا امانت مونږ چرته په دې ذمہ کو اسمانون تاواله کړو دې د امانت کې خیارت نو کړي لیکن په انسانانو باندې او په جناتو باندې د قران کریم نزول شوه دې سره دې چې دوی دا انکار کړي او دغه شانتي الله تعالی رب عزت دا مکلف کړی دي لکه د دینه رستا دیو د خپل اصل مقصد نو د خپل اصل زمواري نه رسته شي وي دي الله تعالی دا پیدا کړی دي د خپل بندګۍ د لپاره چې انسانان د الله تعالی رب ال عزت بندګي وکي وجود الله تعالی رب ال عزت بندګي د الله تعالی د معرفت نه بغیر ناممکن ده یو څړ په څنګه د الله تعالی رب ال عزت بندګي وکي چې هغه الله تعالی رب ال عزت پی جنینه د الله تعالی رب عزت عبادت او د بندګۍ لپاره د لازمي دي چې د انسان د الله تعالی رب عزت و پیژني چې هغه غټي غټي نخي دي پاغه نه خو باندې و پیژني او نو چې الله تعالی رب عزت د معرفت چې کم سمره اصول او ضوابط دي او کم سچ په دنیا کې موجود دي پکړ دي په دغه باندې انسان د الله تعالی رب عزت و پیژني او د الله تعالی رب عزت د کلام د بیانولو انداز هم دقدې کم چې مکی صورتونه دي, مختصر دي. دي او مختصره دي په دې کې چې کم د الله تعالی رب عزت وعده وعد ذکر کړه دي او الله تعالی رب عزت خپل د توحید او خپل د معرفت نخې خودل دي کله الله تعالی رب عزت وی چی تاسو نګورئ او خوانو ته افلا ينظرون ال ال كيف خلقت ویا د انسانان چې کوم دي د اوخانو ته نګورشي الله تعالی رب عزت څنګه پیدا کړي دي سره د دې چې او غوسه شي او خپل د غوسي اظهار کوي نو بیا ډیر کسان د نشه قبو کوله لیکن د الله تعالی رب عزت پیدا کړه د پدیر نشنا انداز سره او بیا دا تابع کړي د انسانانو د انسانانو تابع دي لاته مثال ورکړي چې د اوختو خوګوري دا مسنګه پیدا کړي دي زدت دي خالق په کم طریقي سره جوړ کړي دي چې څې څلوګوري یقینا الله تعالی رب عزت د نخله یو نخدا او خم د چې الله تعالی دا پیدا کړي دي و یو نشانه انداستره پیدا کړي دي او دین الله تعالی رب عزت فرمایي چې غرون ته لګوري و الى الجبال كيف نصبت و الى الارض كيف سطيحت ودا انسانانو غرنته غور الله تعالی رب عزت فرمایي چې داسنګ ودرولي دنګ دغور نه دي دامي ودرولي در غرزي کی نه در زرز کی نه انسان چې دته دبر او خځه انسانان زره نخته نه غرزي انسان یو معمولین انسان لکن غټ غرد, غرد بره دی رواني الله تعالی رب عزت د غور نه د انسانانو تابع کړی او زمکه واله الارض کیف سطحتها اوس زمکه یې فرش او میدان یې ګرځول لیدم د الله تعالی د نخریو نه خده چې انسان په دې زمکه ګرځي د زمکه د دا انسان زنده دا خطر آکاږي نه ګرځي نه بلکې انسان په دې زمکه باندې روان او په خاموشۍ سره د انسان د زمکه په سینې رواني لیکن زمکه الله تعالی رب عزت دا کوم زمریډ زمواري د زمکه یې خیدا نو هغه خپل زمواري پوره کوي او هغه چاته سنوي اول الله تعالی رب عزت زمکه یې فرش پیدا کړل لیکن دا د رکیږي نه خو د خوځینه خوځینه بلکې کله چې الله تعالی رب عزت حکم وشي بیا د خوځي الله تعالی د حکم له بغیر نه خوځي او د غرن الله تعالی رب عزت د زمکه د لپاره می خوله جوړ کړی دي سکه چې انسان لرګا واخلي او د لرګي یو بل سره یو ځای کیږي د لرګي خوځینه ولله تعالی رب عزت د وصف می خوله جوړ کړی دي انسانان د می خونه پکې ټکوي د قشن الله تعالی رب عزت د زمکه د دې لپاره دا غورونه می خور غرزولی دي وددا الاحترار برزت د معرفته د الله تعالی د پہچان نه خدي یو سره چې وګورې اسمانونه ته الله تعالی رب عزت د اسمان دا دا و درولې بغیر د چتنه مونږ ورکوټ یو کور جوړو لیکن د کور د پارا مونږ ته دیوال ضرورت او چې دیوال جوړو دیوال د پارا مونږ ته د پیلر ضرورت یاد لارقونه او یاد وسپنینه یاد بلتشینه سمت راځو زیکو پیلر ته جوړ کو بیم ته جوړ کو بیا موږ ورکوټ شنکور چې هغه 100 مربع یا 12 فوټه یا 14 سو یا 14 سو یا 6 فوټه مربع کمروي هغه د فارم څلور پیلر جوړو او یو قسم سپورټ غواړي چې چې شه د دې معاون جوړ شي مددګار جوړي زوست د کور مونږ ودرو لیکن الله تعالی رب العزت دم رغت اسمانونا هغه په خیر چتون نو درولې دي دا بغیر د ستلو نو ودرولی دي او بیا الله تعالی رب عزت د انسانانو تابکری په دې اسمان کې الله تعالی رب عزت سپوږمۍ پیدا کړله نور پیدا کړل چې انسان ته ګټه ده او دغه څنګه ستوری پیدا کړې دي انور الله تعالی رب عزت بیا شپره ولي ورزره ولیدل ټول د الله تعالی رب عزت د معرفت او د پہچان نخيدي ابن رجب رحمه الله دا خبره ذکر کړې ده چې انسان په دې مکلف دی چې خپل رب دی وپی جاني چې انسان خپل رب نه پیژني دی و دا رب عبادت دا او بندګۍ څنګه وکړي خالق بارے کې دی ته پته نشته دی و څنګه د هغه بندګۍ وکړي څنګه به هغه مخاطب ک او څنګه د هغه لویوال او د هغه چې کوم دی بړای او د هغه عظمت او مرتبه بیان ک دی ته خداغه بارے کې څه معلومات نشته دی او الله تعالی رب عزت خپل په بندګانو باندې څه حقوق دي الله تعالی په بندګانو باندې حقوق دري چې د بندګان د الله تعالی عبادت وکړي حقه پوری وینسان د الله تعالی عبادت نشي کولې چې کره پوری ته انسان الله تعالی رب العزت پیژاندل نه ني الله تعالی سره پیژنګلو نه كړي بغير د پیژنګلو نه الله تعالی رب العزت عبادت ناممکن دي یو څلشي الله تعالی رب العزت و پیژني د هغه رتبه او منزله او مرتبه و پیژني بیا دي د الله تعالی عبادت کړي ځکه الله تعالی رب العزت فرمایي وما قدر الله حق قدره و دې خلقو د الله تعالی رب العزت عیصمت او مرتبه او دا غي بدایو کبرایی نه پیجالي څنګه چې د پیجن غلو حق وی رسول الله صلی الله علیه و سلم د الله تعالی شکر گزاره بنده سره د دې چې هغه د الله تعالی رب العزت عبادت کې نور هم کوشش کړي چې حضرت عائشه رضی الله عنها وت فرمای شي رسول الله الله تعالی بر عزت خو ته ټول ګناهونه معاف کړل تبه هم د عبادتونه کې هغه ته فرمایي چې الله تعالی یو شکرګوزار بندې جوړېدل غواړم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په د عبادت کې دومره مهنت او دومره کوشش وکړي ولی هغه ته د الاحترام بر عزت د کبرایی او د منزلت او د بډای مرتبه معلومه ده دغه څنګه کوم غوته سوګورو یو وین سانته د یو چا په باركي معلومات وینو دا, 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 دا غي قدر کوي یو مشر ده ته پیژن شي دا مشر ده فلاني کې انسان ته چې و پیژنه ته دا غي قدر مرتب کوي دا غي مرتبه پیژندريته او کچره ته نه پیژندري بیا دا عام انسانانو ګمان پکې لیکن الله تعالی رب ال عزت زموږ خالق ده زموږ رازق ده الله تعالی پیژندګلو په کارو چې څنګه الله تعالی رب ال عزت زموږ نه مطالبه کړه زکه خدای تعالی رب عزت په خپل کلام کې فرمایي او ماقدر الله حق قد قدره بيد انسانانو د الله تعالی رب عزت په پہچان او په جنګلو نه د کړې لکه کم طریقې سره د الله تعالی رب عزت پہچان پکارو دوی د الله تعالی قدر او د الله تعالی مرتبه او د الله تعالی عزت نه پیژاندل زکه خدای انسانان په صحیح مانو کې خپلې ځمواري نه پوره کوي انسانان په دې مکلف دي چې د الله تعالی بندگی وکړي او د الله تعالی ربو عزت بندگی د پاره دا کار لازمی دي او ضروری دي چې انسان الله تعالی و پیژني د مخلوق الله مخلوق بل الله نه دی حق دش دغه د الله بندگی وکړو د بندگی نوخې د الله تعالی ربو عزت معرفت حاصل کی دغه شان د الله تعالی ربو عزت هم خپل مخلوقات او خپل پبندګادو باندې څه حق دی حغه دا چې کړې دی بنده د الله <سؤال> تعالی رابور عزت او پی جانو پسې پی جن غلو باندې صحیح معرفت ته حاصل شو د دین رښت په انسان باندې لازمي دي چې د الله تعالی رابور عزت بندهږي او الله تعالی رابور عزت په دې رزق ورکې ولې الله تعالی رابور عزت فرمای چې ما اورید منه رزق او ما اورید یتمون د دین لپاره رزق بند مطالبه نه کوم بلکې الله تعالی فرمایي چې زما زموږ والدين چې زبې ول رزق ورکوي الله تعالی به انسان ته هغه پر پیدا کینې څو پر هغه رزق نه پیدا کړي او بیا انسان هغه پر وفات کینې څو پر هغه په دنیا کې رزق نه ختم شي دا چې په دنیا کې رزق پاتې خلکو په پا ذهن کې به دا انسان ختم وي لیکن الله څو پر جدي خپل رزق نه پوره کړه هغه پر د دنیا نه شي ولله تعالی رب عزت د انسانانو په فطرت کې توحید یخه دي ولی الله تعالی فرمایي چې فطره الله الی التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله یو ما شوم شا دي داسې ما شوم چې هغه ته چا دنه خود چا پیدا کړی کله الله تعالی دغه په فطرت کې دی یخه دي هغه فرمایي چې الله تعالی ربه جوړ پیدا کړي الله تعالی چې دغه په فطرت کې دی یخه دي نو په فطرت په وجه باندې دا اعتراف کوي دغه شانتي یو انسان چې کله دې سره مخ کې مو خبرو کوي ته حادثه وشي او دا سه ان جاره چې د دې دی طرف ته سوچوم نه لکهن اتفاقي حالت سره د تدخله نه د توحید اقرار وزې چدی یا الله وې دا هم په دې من دلالت کوي چې د دنیا او د کوم څو خالق شته بل د الله تعالی رب عزت معرفت دا پدې حاصلېږي چې انسان د الله تعالی رب ولزې چکم نه خېدي د الله تعالی په دې نه خو کې سوچ وکې شپښو ورځ شو د غشنې یخې شو ګرمې شو دا ټول ټیمونه موسمي چې بدلېږي دا خپل نه بدلېږي زمانہ دا نه بدلی ورشه په دنیا کې تسخر شې چې هغه ته دهریال و هغه و چې و ما يخلقون الا الدهر اغه یو چیز زمانه را باندې روان زمانمون غه هلاک کړي الێن کې بلڅومونه هلاک کړي لکه مونږه دا وایو چې د ټول د الله تعالی ربو عزت پلاس کړي هرڅه الله تعالی ربو عزت کړي زمانه هیڅ هم نشي کولې زمانه خو وختو وخت الله تعالی ربو عزت مخلوق <applause> ته او د الله تعالی ربو عزت تعبید بلکې کوي انسان د زمانه طرف ته غلط نسبت کوي په حدیث کې د دې نه من راغله چې لا تاسو په ظهر فإِنَّ اللَّهَ وَدَّه زمانه ته رات بدموایه زمانه ته کنزل مکوي ولله احترار ابو عزت ويزه زمانيه ما ته دي سمت لم شوف ان الله هو الده دي مطلب دا شو چې الله تعالی رب عزت فرماي چې دا زمانه زړ چلوه دا زمانه زبد لو مړه بدلوه دا زمانه ته نهلکي بنفسه بعينه په خپل ذات نهلکي لیکن الاحترار ابو عزت د دې چلون کې د دې نظام د دې زمانه د دې موسمونو بدلون کې الله تعالی رب عزت له څنګه دا ورځو شپه بدليږي څنګه چې موسمونه بدليږي پدې کې مونږ ته په کار دی چې سوچ وکړو په دغه سوچ سره مونږ ته د الله تعالی رب العزت معرفت حاصلې په دغه سوچ سره مونږ ته د الله تعالی رب العزت توحید معلومې چې د الله تعالی رب العزت توحید څه شی دی د الله تعالی توحید څه شی دی مونږ ته د الله تعالی توحید معلومې او د الله تعالی معرفت مونږ ته پدې حاصلېږي لوک چرې یو انسان هغه کوشش کوي چې الله تعالی رب العزت و پیژني الله تعالى معرفتها سلكي كي أسل, اسل علم ده أو دقت إمام ابن رجب رحمه الله شارك الله شئ أصل علم ده ده شيء إنسان الله تعالى رب العزة وبيجاني ده الله تعالى و وبيجاني ده الله تعالى أفعال وصفات وبيجاني ده أصل توحيد دي. أو أسل ده أو أصل كي الله تعالى رب العزة تديم مطالبة الله شئ فعلم أنه لا إله إلا الله اول نمبر خبر دا دا چې علم حاصل کو په دې خبرې م نه علم حاصل کا چې الله تعالی یو دی چې وسره علم حاصلې دې په توحید ځان پوي او چې په توحید دې ځان پوي نو یقینا د خیر چې کوم دروازې د ټولي دروازې الله تعالی رب عزت په دې کولا وکړي او دا الله تعالی رب عزت معرفت انسانانو لپاره سمره ضروری ده یو انسان ک په دنیا کې خوراک ونه کې څه مسئلې نشته دي سق کوله کی مطلب چې سوال اس کې سمدته نشته دي سن نقصان نشته دي لکه کچری دا انسان الله ولا پیژني د دې انسان د پرد ناکامۍ او د بربادی د ډیر غټ سبب دي چې انسان دی جاهلی چې انسان جاهلی د انسان د ناکامۍ او د بربادت بربادی یو ډیر غټ سبب دی لو انسان الله تعالی رب عزت د متالبا کلچ انسان دی الاحترار بر عزت و پیجن و زه د دې خبرې طرف ته اشاره در شد الله تعالی رب عزت پہچان په تشباندکی امون بالله تعالی رب عزت څنګه پیجن د الله تعالی معرفت اول خبره دا چې د انسان اراده چې بدلیږي کنه دا په دلالت کوي چې په دې دنیا کې یو خالق شته د نظام چلون کې اشته دی یو انسان دی یو کار اراده وکي چې زه به کار کومه لکه د انسان د اراده چیکم د فیلسفور په دغه ټیم کې په دغه لمحي کې د اراده دې سوچ بدل شي نو د سوچ په دې من دلالت کوي چې د خالق او د کوونکی څملک شته دی د دې کول خالق شته دی چې هغه د ټول کوونکی پیدا کړي د مالک شته دی چې هغه د ټول کوونکی پیدا کړي او د الله تعالی رب ال عزت څخه من نخدي کاغه ورځ ده کاغه شپه ده او دغه شندین علاوه کاغه نور ده کاغه سپوږمۍ ده کاغه یخني ده کاغه ګرمي ده در ټول د الله تعالی رب ال عزت د معرفت نخدي او په دې معنی انسان الله تعالی رب ال عزت پیژني د غرونه د دین علاوه څه کم د دریابونه در ټول د الله تعالی رب ال عزت د معرفت نخدي او دا, دا, دا. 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 دا, دا الله تعالی رب ال عزت پیدا کړی دی اوینسان هم لاس پیداکره ده که یو کس دا سوچ کوي چې دا انسان خار شو د بیا وروسته څنګه پیدا کی اول <سؤال> ځل چې دا انسان آدمو د الله تعالی رب عزت پیدا کړل دی ادم نو وجود تراول دی مطلب دی نو الله تعالی دا پیدا کوي انسان جوړ کو الله تعالی رب عزت فرمایي چې دوباره پیدا هیڅ خو زما د پر د ډیر اسان دی او پدې خو قادر یمه د مؤمن مسلمان ودا عقیده چې الله تعالی رب عزت په هر شی باندې قادر دی دا د الله تعالی رب عزت یو صفته دی چله تعالی رب عزت قدرت لري چله تعالی رب عزت قدرت چله تعالی رب عزت د قدرت مالک دی او الله تعالی رب عزت د قدرت دسي د چله تعالی په یو لمحات کې وګواړي د دنیا روانولې مشي جوړور شي په کلمه د كون باندې ولې چې الله تعالی فرمایي چې ارزه اراد ان يقول له كن فيكون الله تعالی چې اوشته وي چې وشو کلمې د ټول معنی الله تعالی په عزت د دنیا نظامونو جوړول شو دروانولې موشي الله تعالی په دې قادر دی او الله تعالی په بل زړه د اختیار شته دی چې الله تعالی په یو ساعت کې په یو ماموري ټیم کې چې سو غړي د الله تعالی په عزت کول شي چې دا ټیم مثال مونږ تاسو په خبرو جبو کې د سترګو پراب چې الله تعالی د پر سترګو رب معنی هرڅه کول شي دا الله تعالی په هرڅه باندې قادر دی او هرڅ د دی الله تعالی رب عزت پلاس کړي یقینا د دنیا نظام الله تعالی رب عزت چلی او د انسانانو چې د ارادي بدليګي د پدې دلالت کوي چې د کور یو خالق شته دی یو پیدا کوونکی شته دی د دنیا چا پیدا کړي دا چې هغه د دې پوره دنیا نظام چلی د دې پوره دنیا د څومره مخلوقات چې د الله تعالی رب عزت په کنټرول کې دي او د الله تعالی رب عزت بتعامل کې دي او د الاحترار ابریزت تعبيدي او د الاحترار ابریزت ټول انسانان په کلمې د بند پیدا کړی هذا ما عندي وبالله التوفيق واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين